نن درته په آیفون موبایلونو کې یو داسې ټریک ښیم چې 100% باوري یم چې ستاسو به نه وي زده. دا ټریک څه شی دی؟ نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. لومړی راځو دلته خپل ګالري ته. په ګالري کې مو چې کوم عکس وي دا به نو په دې شکل باندې ویشئ البومونو ته او سیف ټو فایل به ووهئ او دلته به یې سیف کړئ. کله مو چې هلته سیف کړئ نو را به شئ فایلونو ته او په دې ځای کې به خپل دا عکس په دې شکل باندې سلیکټ به پرې وکړئ او په دې 3 نقطو باندې به کلیک وکړئ او ریموو بګراوند به ووهئ. ستاسو د عکس بګراوند به له منځه ولاړ شي. نو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو په دې هیله چې د خوښې وړ مو ګرځېدلې وي. زموږ د نورو ویډیوګانو د کتلو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه فالو کړئ تر څو زموږ له نوي ویډیوګانو څخه خبر شئ. تر بلې ویډیو پورې ښې چارې او ښه ژوند.